Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zi Yaseen Malak nan pa yo bali video ke sta su da wadan de khuda nan video che kama da vlog na de da umma ga shanti mazaki sawal na tapus ko li sanga che mata us tapati re video ki yo question pre khyo che da de jawab bata so mata pa comment ke ra ka hoy aur aga question dao sawal la de che pa di duniya ki dazi sidi che tol oras garzi aur chara shi de rupay umraze unisi نو دغه زمونږ سوالو اور داغي جواب تاسو مونږ ته راکړو دی مرګر راکلو بل خبره په دی ویډیو کې هم دغه شانتی او سوال پر एकदम داغي جواب ما ته کمنټ کې راکوي بل مین خبره چې کم یو کس پهل ما ته جواب راکو نو هغه کس سره به ملاقات هم کوم او هغه کس چې کم دی هغه نه بیا ز خپل بل ویډیو کې چې کم دی هغه نه ز question kaum saida no kha us master dal tak ki maujood di 546 matlab che ubaid awan da دا زما ډیر خاص رور شانتی می دی اور د دن نن تپوس کو یو سوال تپوس کوم جواب به را تر کای او کای درې سلور کای خیر ها آسان د لو کم ک گران گران ډیر گران ها ای وی خان سوال دا دی چې په دې دنیا کې یو شیز دی هغه شیز چې کم دی وخت تر وخت هغه ارزانی کی اور استعمال زیاتی کی حالکه پکار دی چې هغه گران شي خو نه هغه وخت تر وخت ارزانی کی دا سدی لوٹا کو فری نہ دا ارو ظالم آگے کی ملاوی کی کنا جان عوامی لیٹرین کی فری عوامی لیٹرین نہ راوزا ذہن تے سر آج ذہن تو ہم دغا ذہن تے کنزل راجی کنزل بیا خیر دے دی ویڈیو پر کمنٹس کیو کہ خیر دے تلا سا شیر یار سڑے میں گر کڑے دے ہاں ټینشن یو د شپې خو موږ غرامي سوچ به غړي رسان دي سو ما ته سوال کوم باندې دشي پسی ورزم چې ریډ کوړتا فری ویلاوي السلام علیکم وعلیکم السلام ا بایستانه امان الله استاد موسی خان سوال دا دی چې د سې کم گاډې دی چې دا غسلین سر په بانټ دی سرنګ سره بانټ لګی دی سلین سره په بانټ لګی دی رشکا کیسے کیسے لوگ رہتے ہیں یار یہاں پر رشکی بانٹ نشتا ہا آواز ہمیں ایکسپیرینس لاتا ہے سائیکل نہیں نہ سائیکل کے سلین سر نہیں تا سستا سو ذہن کے راضی والا شے ما خو خرا راچے خرا ریل گارڈ ہے ہاں ریل گارڈ ہے ریل گارڈی خو بانٹ نہیں کرنا بے زیدے گیر کرو یار وست لیکن سوچ پیو کا کوشن تیو بیر بیو کا یو شی دی هغه ورځ په ورځ ارزانی کی خو خلی ضرورت او دخل کو ډیر دی استعمال ډیر دی فرینگ شو فرینگ نه فری ها ها فری شو شیز دی شیز دی شیز دی هغه شیز نه دی د استعمال شیز دی عام د استعمال دی دغه چیز د دمر غره دی ځکه بار بار وای ها ناصر خان هم نه دی کوېشن کول نه مخ کې چې کم دی کنه داوود دغه ته ویلې ساجد ته وی اکثر وی یاسین د سه کوېشنو کې داغي جواب مال ډیر مخ کې لرازي نو ته په نور ویډیو کې ډیر اسان کوېشن کې زم نه ځکه مې ته ګرانو کو قرض مرګین نه قرض وی منل چې دا کس زما قرضدار دی دوی منلا دا که زما قرضدار دی خو قرض نه دی پزړه باندې ما قرض نار زانی ګیر دا د څو وې هارو منا نه هار خو نه منم ما په بچپن کې نه دی منلې نو څه سو منم او منا کله کله مشرانم دی هارو منل نو نن به دا ورځ نه و نه کنه جانی حساب دا سې دوست چې تا نه ما هارو منو دا پی غورونه بزبې پوره ژوند نورم دا ته د خپل مشرانو لته پوزو کاغي هر وخت یو ری استاد وځي समझ रहे हो समझ रहे हो समझ रहे हो ना د دې کمزورې سړی نه یو بل سوال تاسو کوما او کداغي جواب مې را نه کو نو دا جرمانه دی منی دند دند پیزا پیزا دند پیزا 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 دا ها سوال دا دی چې درې روټه دي دو پلار دو زامن دي دا یو یو روټه به ترمنز څنګه تقسیمېږي دو پلاران دي دو زامن دي تب خپل کې څنګه تقسیمې کون هي لوک کہاں سے آتے ہیں تب اخبل کی سنگ تقسیمیں پلار و زامن سنگا پا من تقسیمیں
پلار و زامن نه تقسیم ہو ما روٹے تقسیمی کی دا با پا من زبانی نیمه کی پلار به یو زین اور کیبل به بل لور کی نه پا منز بنا نیمه کی هر یو کس تا با یو روٹے ملاوی کی ترا جوخ شلک بھائی گیره ای بخانه گیره گورا او کیب یو پلار دی یو نکشو سنگا یو نکشو گورا دو پلار دو زامن یو نکشو یو نکشو یو نکشو یو دا غیز دوی شو لکه او یو دا غیز دوی شو لکه نوسی نو نکو دا نکو زوی او دا نکو نا دا پلار بی زوی نا دا سشو سره پا گڑو وڑو روان دے سره پا گڑو وڑو روان دے سمومه لکه زما نکو زما پلار او زو نو نکو میشو یو پلار اگر زان لپلارو او پلار خومی پلار دے او بی زوی شو نو پلار می زوی ساب کا نکو زوی او بی دا پلار زوی او بے پلان میں پلان میں پلان او زمان دا پلان زمان نکو پلان دلہ جواب ورزی خدا اس ویلی نشی گنا اگا خلق ہوئی گنا چا اگا زڑا کی رالا خبر رازی کو پخلا نشم ویلی دا دو سا اگا حساب دے لیکا زو دا پلان زوی مانگا نا دا دا پلان زوی دے زو دا مور زوی ما زو مور زی لیکا زمان پلان شو ازمان پلان شو یو گنا بے زمان نکو ازمان دا پلان پلان شو ازمان دا پلان پلان شو अरे कहना क्या चाहते हो दोस्त बगड़ वाड़ सर दिले जवाब मर्जी खुद ही मिल नहीं निको और प्लान में प्लान शु आओ आओ जो प्लान में जाम शु हम दे जवाब दियो बेब पिम कंफ्यूज देखा हम दे जवाब बस दा गाड़ी पता हो रहा था निश्चित कबल तो सवाल ले उगड़ो न लग सोच कर ये रसान दे मरा ज्यादातर पर एकलो साइड तम इस्तेमाल ही गियो रे दा भैया की देश बल दुनिया की रा दुनिया क्यों नहीं हुई بلی دنیا تلا فی الحال خو زم نیمه تلی زم دا دی دنیا ایما خو کاری شیب اس هار منی بسو بیا منو هار رات منی کاری شیب رات هار رو منلو اور دا دی جواب چی کم دی آغا دی ٹکٹر دا ٹکٹر چی کمی آغا پا بانت لگی دلی سوال دا دی یو شیز دی آغا چی کم دی دا پا خوان والا تر اوسا پوری آغی استعمال زیادی گی حالاکه پکار دی چی آغا گران شو خو نا آغا ارزان شو نن سبا فریم شو कपन ना हर इंसान द कपन ना कपन न दे सो है मैं अबल चरता सवाल पके अरजान भाई नहीं था द दे सवाल जवाब ची कम दे माँ खोई ची यो बल सवाल में आता काबू किए खाली दे खुद दे सवाल जवाब ताज माँ ता कमेंट करा के अलवा ब्याच कम कस माले पहला जवाब राखू अगर सर बज़म मिलावी गम اور ما سر دی چی کم دی آغا سر و بیاز پا انسٹاگرام رابطا کم زمان انسٹاگرام یاسین ملک 7 اور دا دی جواب ما تا کومنٹ کرا کے